دا زده کوونکي د پیښور ښار په دیوالونو د امن، تاریخ او د معاشرې په مختلفو موضوعاتو انځورونه جوړوي. دا د ضلعي انتظامي د پاک او شین پیښور پروژې حصه ده چې د سیکاس پوهنتون په مرسته ترسره کیږي، او زده کوونکي پکې د انځورونو جوړولو مقابلې کوي. دا ډومیسټک وایلنس باندې دی، خولېم تړل شوې ده، سترګې هم تړل شوې دي. دا چې خلک ګوري نو خلکو ته یو آیډیا ملاویږي چې یار دا یو غلط شی روان دی په سوسایټي کې، او دا شی دس نیډس ټو بی سټاپ. د عکسونو جوړولو د مقابلو کې د شپږ څلوېښت پوهنتونونو زده کوونکي برخه اخلي. یاد مقابلې به د څلورم جون پورې جاری وي. د ګلونو خار ورته ویلې شوی، مونږ ته د ګندګو ډېر جوړ کړو. د دې د یو پازیټیو سټیپ لپاره زمونږ په لاس کې خپل قلم او خپل برش وو، د هغې نه هم شروعات وکړو. څونه چې ملګري وو، آرټسټ وو، آرټ سټوډنټس وو، د پېښور نه هم شروع کړی دی، د لاهور، د کراچۍ پورې زمونږ ټیم جوړ شوی. د ضلع انتظامی په وینا د پروژې په لومړۍ برخه کې به د پېښور ښار په اتو ځایونو کې انځورونه جوړیږي. پایا د پروژه کې په پېښور کې لواندې هم ځای په ځای د ښکلا کارونه ترسره شوي دي. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.